پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندنه او د لوړو زده کړو بهیر په دې خبرونه کې د افغانستان پوهنتونونو در پیژنو او تجربې در سره شریکوو. پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندګلوي. د سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو سلام، جوړ په خیر. د پوهنتون لایوي بلې خبرونې سره ستاسو په درانه چوپړ کې پوهنتون معلوماتي خبرونه ده چې د هیواد پوهنتونونه درته پکې معرفي کوو. په تېرې خبرونه کې مو د ننګرهار پوهنتون په اړه معلومات واوریدل. دا ځلې تلليو بلخ ته. په دې خبرونه کې مو درته د بلخ پوهنتون په اړه معلومات راغونډ کړي او د دې پوهنتون له رئیس سره مو خبرې کړي دي. هیله دا خبرونه مو خوښه شي او تر پای سره ملتیا وکړئ. په سر کې هم ورزو د بلخ پوهنتون د تاریخشي په اړه زموږ له همکار اورو. بلخ پوهنتون د یو ستر ښوونیز او اکاډمیک بنسټ په توګه په 1968 لمریز کال د کب په 13مه په مزار شریف کې جوړ او پرانستل شو، خو د څلورو پوهنځیو انجینري، تاریخ، ادبیاتو، اقتصاد او کرنې په درلودلو سره یې په 1968 لمریز کال کې رسمن پر فعالیت پیل وکړ، چې په همدې وخت کې د نورو پوهنځیو د فعالیت تر څنګ تی پوهنځي هم د 650 تنو محصلینو په ظرفیت د عامې روغتیا وزارت تر پوښښ لاندې په کار پیل وکړ. وروسته اړتیا ته په کتو سره په 1971 لمریز کال د حقوقو او سیاسي علومو او په 1972 لمریز کال د شریعتو پوهنځي هم د دې پوهنتون په اډانه کې ورزیات شول. همدا ډول ښوونه او روزنه چې د رودکی پیداګوژۍ انسټیټیوټ په نامه په بلخ کې د ښوونکو د روزنې تر ټولو پخوانۍ موسسه ده، په 1972 لمریز کال د بلخ پوهنتون په چوکاټ کې داخله شوه. اوس 14 ورځني پوهنځي انجینري، معدن او محیط زیست، ساینس، ټولنیز علوم، اقتصاد، زراعت، شریعت، ادبیات، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، حقوق، عامه اداره، طب، ښوونه او روزنه، ویترنری او فارمسی چې په 1991 کال کې جوړ شوی دی، دغه راز شپږ شپنی پوهنځي اقتصاد، ادبیات، حقوق، ښوونه او روزنه او شریعت هم محصلین لري. لکه څه ډول چې مخکې وویل شول، بلخ پوهنتون د یو ستر ښوونیز او اکاډمیک بنسټ په توګه په 1968 کال کې د کب په 13مه په مزار شریف ښار کې جوړ او پرانستل شو، خو د څلورو پوهنځیو انجینري، تاریخ، ادبیاتو، اقتصاد او کرنې په درلودلو سره یې په 1968 کال کې رسمن پر فعالیت پیل وکړ، چې په همدې وخت کې د نورو پوهنځیو د فعالیت تر څنګ تیپ پوهنځی هم د 650 تنو محصلینو په ظرفیت د عامې روغتیا وزارت تر پوښښ لاندې په کار پیل وکړ. وروسته اړتیا ته په کتو سره په 1971 لیږدیز لمریز کال کې د حقوقو او سیاسي علومو او په 1972 لیږدیز لمریز کال کې د شرایطو پوهنځی هم د دې پوهنتون په اډانه کې ورزیات شول. د بلخ پوهنتون رئیس ښاغلی مکمل الکوزای وایي، په لومړي سر کې کله چې دغه پوهنتون په کال 1968 کال کې پرانستل شو، یوازې څلور پوهنځیو درلودل، چې په دې وروستیو کې ځینې نور پوهنځي هم د دې پوهنتون په اډانه کې ورزیات شوي دي. بلخ پوهنتون په 1968 کال د هود په میاشت کې جوړ شوی دی. په هماغه وخت کې څلور پوهنځي درلودل او وروسته بیا دوه نورې فاکولټي جوړې شوې، شریعتو او د فاکولټا پوهنځي پېژنات کړه، چې هغه پوهنځي د کمپیوټر ساینس پوهنځی و، د ادارې عامه پالیسي او ادارې عامه پوهنځی و، د وترنری پوهنځی و، د فارمسۍ پوهنځی و، د ساینس پوهنځی و، د جیولوجي و معدن پوهنځی و، ټولنیزو علومو پوهنځی و، د ژورنالیزم پوهنځی و. ښاغلی الکوزای وایي، د بلخ پوهنتون کې اوس د ورځې له خوا په 13 پوهنځیو او د شپې له خوا بیا په 6 پوهنځیو کې محصلینو ته لوړې زده کړې ورکوي. دغه راز په دې پوهنتون کې د کمیونټي کالج په نوم یو بل پوهنځی هم شتون لري، چې د نیمه لوړو زده کړو په کچه کې د محصلینو لپاره تدریس کیږي. اوس د بلخ پوهنتون 13 پوهنځي لري،
اتلس د ورځې پوهنځی لري، شپږ د شپې پوهنځی لري، دوه د ماسترۍ پوهنځی لري، او یو د نیمه عالي زده کړو پوهنځی چې د کمیونیټي کالج مونږ ورته وایو. دا فعلا د ښاغلي مکمل په خبره بلخ پوهنتون نو سباندې دروي زره محصلین لري چې له پایله تر اوسه پورې په بیلابیلو پوهنځیو کې شپږ ویشت دورې فارغان ورکړي دي. دی وایي په هره دوره کې ځکه د فارغ شویو محصلینو شمیر توپیر کوي چې په لومړي سر کې د دې پوهنتون پوهنځي کم و، اوس چې د پوهنځیو شمیر زیات شوی دی نو ښکاره خبره ده چې د محصلینو شمیره هم زیاته شوې ده. هغه که فارغ شوي محصلین وي او یا هم هغه محصلین چې اوس عملا پر زده کړو بوخت دي. تقریبا دورې فارغان ورکړي چې په مختلفو دورو کې تعداد فرق درلوده. د بلخ پوهنتون اوس مهال له 500 څخه زیات استادان لري چې په بیلابیلو پوهنځیو کې محصلینو ته تدریس کوي. د بلخ پوهنتون رئیس وایي دغه پوهنتون په خالا بهرنیو هیوادونو او پوهنتونونو سره کومه خاصه اړیکه نه درلوده، خو اوس په دې توانیدلی چې له ځینو بهرنیو پوهنتونونو سره په اړیکه کې شي او د هغوی له تجربو ګټه واخلي. دی وایي دمګړۍ د بلخ پوهنتون له 20 زیاتو هیوادونو او له 15 زیاتو پوهنتونونو سره په اړیکه کې دی. د بلخ پوهنتون د جنوبی کوریا له علمي موساتو، د المان د بوخم پوهنتون، د برلین تخنیکی پوهنتون، د تایلند د ټکنالوژۍ آسیایی انسټیټیوټ، په امریکا کې د کانزاس پوهنتون، په ترکیه کې د سلجوق، په پاکستان کې د امریکا د الوناز پوهنتون له نمایندګیو او همدارنګه تاجکستان سره تړلی یو له دوی سره نږدې علمي اړیکې لري. استادان زمونږ تقریبا 500 نه زیات استادان دي. علمي او اکاډمیک روابط لرو د 20 هیوادونو نه زیات دي، او تقریبا 50 پوهنتونونه دي. یو نړیوال پوهنتون دی چې په اروپایي پوهنتون سره د انګلستان، د فرانسې، د المان، سیاسي هیوادونو د پوهنتونو سره، هندوستان، ایران، پاکستان، بنګلادیش، مالیزیا، اندونیزیا، جنوبی کوریا او تایلند، د مرکزی آسیا هیوادونه لکه قزاقستان، قرغزستان، ترکمنستان، ازبکستان، تاجکستان، دا هیوا چین، شان له امریکې د متحده ایالاتو د شپږ پوهنتونونو سره، لکه د نتردام د پوهنتون سره، د نبراسکا د پوهنتون سره. د بلخ پوهنتون رئیس وایي دوی هر کال لږ تر لږه 1000 نوي محصلین په بیلابیلو پوهنځیو کې جذبوي او د 2200 په شاوخوا کې محصلین فارغوي. هر کال کې موږ تقریبا د 2000 په حدودو کې نوي محصلین جذبو، او په حدود د 2000 یا د 2200 یا د 2500 په تعداد موږ محصلین فارغوو هر کال. ښاغلی مکمل وایي دوی له 125 زیات استادان په بهرنیو هیوادونو کې له ماسټرۍ او دکترا اخیستو وروسته بیرته خپل هیواد ته راستانه شوي دي، او دغه راس اوس هم 158 استادان په بیلابیلو بهرنیو هیوادونو کې د دکترا او ماسټرۍ پر زده کړو بوخت دي، چې له دې سره په څنګ کې د دې پوهنتون نور استادان وخت نا وخت بهرنیو هیوادونو ته علمي سفرونه هم کوي. دا یادولو ده چې د لرو سیمو او ولایتونو د محصلینو د عیاشې او استوګنځي لپاره د لیلیې سیستم، یعنې د هلکانو او نجونو د شپې استوګنځی جوړ او په لیلیه کې شاملو محصلینو ته د نسبتا آرامې زندګۍ زمینه برابره شوې ده. تعداد نه زیات استادان د ماسترۍ او دکترا څخه بهتر راغلي، او فعلاً د 158 استادان زموږ په خارج کې په ماسترۍ او دکترا باندې مصروف دي، او همداشان په لنډمده بورسونه زموږ استادان او د پوهنتون مسؤلین همدا هیوادونو ته سفرونه کوي. د بلخ پوهنتون ټول پوهنځي په یو ځای کې فعالیت نه کوي. د بلخ پوهنتون رئیس وایي دوی په 500 بیلابیلو ځایونو کې پوهنځي لري، چې د وخت په تیریدو سره به ټول پوهنځي هغه ځای ته راټول کړي کوم چې دغه پوهنتون 15 پوهنځي اوس پکې فعال دي، او دغه ځای لږ تر لږه 1000 جریبه مساحت لري. تقریبا 1000 جریبه ځمکه او 1 کیلومتر لري د پوهنتون شرط ده. لرو چې هلته زمونږ لس پوهنځي هلته فعالیت کوي. دا شان موږ یو د زمونږ پوهنتون په 500 منطقو سیمو کې فعالیت لري، یوازې کې متمرکز نه ده.
د ژبو ادبیاتو پوهنځي په کال 1968 کې د پوهنتون له تاسیس سره سم پر فعالیت پیل وکړ. په 1969 کال کې د دې پوهنځي په اډانه کې د تاریخ او انګلیسي ژبې ډیپارټمنټونه هم ورزیات شول. د وخت له اړتیا سره سم په کال 1972 کې بیا د دې پوهنځي په چوکاټ کې د ازبکي ژبې ادبیات او ژورنالیزم ډیپارټمنټونه هم ورزیات شول. اوسمهال په دې پوهنځي کې شپږ ډیپارټمنټونه فعالیت کوي چې عبارت دي له پښتو ژبه او ادبیات چې 12 استادان لري، دري ژبه او ادبیاتو پوهنځی چې 12 استادان لري، انګلیسي ژبه او ادبیات چې 18 استادان لري، ازبکي ژبه او ادبیات چې 8 استادان لري، عربي ژبه او ادبیات چې 4 تنه استادان لري، او بل هم د شپې پوهنځی دی چې تاریخ، دري او انګلیسي ژبې په ډیپارټمنټونو کې محصلین پکې پر زده کړو بوخت دي. ژورنالیزم پوهنځی د ژورنالیزم پوهنځی په 1991 کال کې له ژبو او ادبیاتو پوهنځي بیل او مستقل ډول فعالیت پیل کړ. دغه پوهنځی اوس مهال دوه عمومي اړیکې او ژورنالیزم ډیپارټمنټونه لري. دغه پوهنځی تر ډیره د امریکا د پراختیایي ادارې یا یو ایس آی ډی ادارې په مرسته او د یو ایس ډبلیو ډی پی په تخنیکي همکارۍ مخته ځي. د انجینری پوهنځی د وخت له اړتیا سره سم په کال 1968 کې د کابل د پولیتخنیک پوهنتون په مرستې سره د یو لړ خاصو مراسمو په ترڅ کې د انجینری پوهنځي د بلخ د نفتو او ګازو په ودانۍ کې په کار پیل وکړ. په همدې کال کې د بلخ د پوهنتون د بنسټ ډبره هم په همدې ځای کې کېښودل شوه. په لومړي سر کې محصلینو په دغه پوهنځي کې 5.5 کال زده کړې کولې چې اوس دغه دوره 4.5 کالو ته راټیټه شوې ده. دغه پوهنتون 3000 محصلین، 1500 استادان، 1640 مامورین او 1140 کارکوونکي لري. ماستری د وخت لارتیا سره سم په 1991 کال کې د بلخ پوهنتون کې په دري ژبه او ادبیاتو څنګه کې د ماسټری پروګرام پیل شو. په لومړي سر کې یوازې د 15 کسانو د جذب ظرفیت درلود. په 1995 کال کې د جذب دغه ظرفیت 150 کسانو ته لوړ شو. د ماسټری په دې پروګرام کې 150 ونډه په اړونده برخه کې خپل د پوهنتون استادانو او پاتې د رقابتي ازموینې له لارې نورو هیوادوالو ته ورکړل شوې ده. کتابتون دغه ستر علمي مرکز د هیواد په لومړۍ درجه پوهنتونونو کې راځي چې د یو لک ټوکو کتابونو په ظرفیت کتابتون د کمپیوټر د زده کړې شپږ مرکزونه او د انګلیسي ژبې د پیاوړتیا مرکز پکې موجود دی. د بلخ پوهنتون رئیس وایي که څه هم چې دغه پوهنتون په زیات شمیر کتابونه لري، خو د کتابتون لپاره مناسب ځای نه لري. دوی وایي موږ د کتابتون لپاره یوازې یوه خونه په پام کې نیولې ده. کتابونه مو سر په سر ایښي او د خوندورې مطالعې لپاره پکې ځای نه پیدا کیږي. موږ کتابخانه لرو. زموږ په کتابخانه کې تقریبا د یو لک نه زیات کتابونه دي، مګر دا کتابخانه دومره محدوده وه، دا د تخنیکوم لپاره جوړه شوې وه. کتابونه همداسې سر په سر سره ایښودل شوي او د کتابونو نه سالمه استفاده نه کیږي. نشرات د بلخ پانتون د علمی مجلې چاپ او نشر چې د مجلې علمی بلخ او معرفت تر نامه لاندې دی دوام لري. په دواړو کې د پانتون د استادانو علمی او څېړنیزې لیکنې او آثار خپریږي. همدارنګه د چشم انداز میشتنی خپرونه، د بلخ پانتون خبرې، تحلیلي او فرهنګي خپرونه او د ژورنالیست بلخ میشتنی خپرونه د ژورنالیزم پانزی خپرونه هم هغه مجلې دي چې په دغه پانتون کې چاپیږي. په دې ورسیو کې د نړیوال بانک د مرستې او د بلخ پوهنتون د مشرتابه د توجه له مخې د آفسیټ مجهزه مطبعه له خپلو اړتیا وړ وسایلو د نوي مطبعې په اتاق کې نصب شوې ده. په دغه علمي مرکز کې تکړه یعنی ممتاز محصلین هڅول کیږي. د ټولګي په کچه اونیز او د اړوندو پوهنځیو په کچه د استادانو کنفرانسونه جوړیږي. درسونه او د استادانو عملي او اکاډمیکي هڅې د علمي او معاونیتونو لخوا په منظم ډول څارنه او د نیمګړتیاو د له منځه وړلو لپاره لارښوونې ترسره کیږي. د بلخ پوهنتون مشرتابه د نوي پوهنتون اوسنۍ وضعیت د یو اکاډمیک مرکز لپاره کافي نه بولي او هیله لري چې د پوهنتون ترقی او پرمختګ د نړیوالو ستاندردونو مطابق وي. په بلخ پوهنتون کې 3 تنه پوهاند، 15 تنه پوهنوال، 24 تنه پوهندوی، 45 تنه پوهنمل، 26 تنه پوهنیار، 28 تنه پوهیالی او 15 تنه نامزاد پوهیالی پر خپلو علمي اکاډمیکو دندو بوختي.
د دغه پانتون اداري چارې له دغه څنګه څخه اداره کیږي. د بلخ پانتون ریاست علمی معاونیت، اداري معاونیت، د محصلانو معاونیت، د بهرنیو او فرهنګي اړیکو امریت، د پانتون کمیټه او د بلخ پانتون ماموریت. ستونزې د بلخ پانتون رئیس وای دیوس یوازی څلوروم د ستونزې لري. د درسي خونو نشټوالی ښاغلی مکمل وای پوهنتون زر جری بزمکل لري. هڅه همدا ده چې له 15 بیلابیلو ځایونو څخه پوهنځي یو ځای ته راټول کړي، خو د کار لپاره بودیجې ته اړتیا لري. د پر وړو زده کړو وزارت او بهرنیو موسسو غوښتل چې په دې برخه کې لاسنیوی وکړي. د ساينسي پوهنځیو لپاره د لابراتوارونو نشتون هم دغه پوهنتون په عمده ستونزو کې راځي چې اوسمهال محصلین ورسره لاس او ګریوان دي. لکه څه ډول چې مخکې وویل شول، دغه پوهنتون په کافي اندازه کتابونه لري، خو دا یو منظم کتابتون نشتوالي کتابونه د خاورو خوراک کړي دي. د بلخ پوهنتون رئیس د ورزشي لوبغالو نشتون بل هغه ستونزه بولي چې محصلین ورسره لاس او ګریوان دي. دا چې ورزش د ژوند یو اړینه برخه ده، نو ښاغلی مکمل له افغان حکومت او په تیره بیا له لوړو زده کړو وزارت څخه غواړي چې د محصلینو د ښې روغتیا لپاره ورسره په دې برخه کې جدي مرسته وکړي. ستونزه زمونږ د تعمیرونو او زیربنایي ساختمانونو کمبود دی. دا باید خپله هماغه د پوهنتون په اساسي مقر چې هغه مونږ زر جریبه ځمکه لرو، هغلته باید ټول پوهنتون متمرکز شي. لابراتوارونو دغه څه پوهنځي چې ما درته نومونه یې واخیستل، دغه خصوصا ساینسي پوهنځي، د دې پوهنځیو دا لابراتوارونه اصلا نیمګړي دي. درېیمه ستونزه د کتابخانې ده، چې یو مجهزه مرکزي استاندارد کتابخانه لکه د کابل پوهنتون چې لري، چې تالارونه د مطالعې تالارونه ولري. او بل یو مشکل چې موږ ورسره مخامخ یو، هغه د سپورتي او ورزشي کمپلکس نشتوالی دی. د سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو، د پوهنتون نننۍ خبرونه پر همدې ځای پای ته ورسیده. که د خبرونې په اړه سالمانی وکړی، په 0225220000 شمیره را سره اړیکه ونیسئ. تر بلې خبرونې چې له یو بل پوهنتون سره ستاسو په درانه شو پړ کې حاضرېږم، په لوی خدای مو سپارم. علامو مالشه.